د جمعې پورز پاکستانی مزایره کوونکو د خیبر پښتونخوا په ایالت کې هغه لاره بند کړه چې ناټو په افغانستان کې د خپلو عملیاتو دپاره اکمالات پر راانتقالوي. په قبایلي علاقو کې خلک د بی پیلوټ الوتکو د بریدونو بندېدل غواړي. دوی وایي چې دغه بریدونه د ترهګرو تر څنګ عام خلک هم وژني. د قبایلو یو مشر اقبال افریدی داسې وایي: تمام اپنے عہدیداروں کو موږ د هغو کسانو څخه شکرګزاره یو چې د ناټو لاره یې تړلې ده. موږ غواړو چې ټولې نړۍ ته دا ووایو چې په قبایلي سیمو کې د خلکو وژل په اصل کې خودسرانه او صحرایي وژل دي. واشنگتن ته خپل د سفر پر مهال د پاکستان لومړي وزیر نواز شریف د بی پیلوټ الوتکو د بریدونو بندېدل وغوښتل. په افغانستان کې هم زیات شمیر خلک د ناټو د هوایي بریدونو او بی پیلوټ الوتکو له کبله د ملکي خلکو د تلفاتو له کبله په غوسه دي. محمد قسیم وایي چې هغه تیره میاشت په جلال آباد کې په هوایي برید کې دوه زامون او یو وراره د لاسه ورکوي. هغه وایي چې پاتې اولادونه یې اوس په ویره کې ژوند کوي. محمد قسیم داسې وایي چې دغه زما ماشومان چې تیاره په هوا کې وګوري نو زړونه چوي په کوټو همدا اوس ننوځي. دومره یېره هغه پیدل راتګ خو ډېره غټه خبر ده. افغان ولسمشر حامد کرزي د پنجشنبې د ورځې د بی پیلوټ الوتکې د برید په مقابل کې غبرګون وښودی. دغه برید د هلمند په ولایت کې وسو او پکښې د رپورټونو له مخې یو ماشوم وژل سوی دی. دغه پیښه یوازې څو ورځې وروسته له هغه نه ترسره کیږي چې ولسمشر کرزي د امریکا سره د دوه اړخیزه امنیتي تړون لاسلیک کول وځنډول. دغه تړون په لړ کې به د 2014 کال وروسته هم یو شمیر امریکایي عسکر په افغانستان کې پاتې سي. ولسمشر کرزي په داسې حال کې د پیښې غندنه کوله چې په کابل کې ځانمرګ برید وسو. سره له دې چې زیات شمیر اندېښنې سته، خو په پاکستان او افغانستان کې زیات شمیر خلک په دې باور هم دي چې د امریکا د مرستې پرته به طالبان په ډېر لږ وخت کې په قبایلي او سرحدي سیمو کې خپلواک او کنټرول ترلاسه کړي. حنیف گردیوال د ننګرهار ولایت مرستیال والی داسې وایي: ضرورت پیدا کیږي د هوایي ځواک دپاره، مګر موږ ملي اردو هغومره څه نه لري او موږ دې ته بیا ضرورت پیدا کیږي چې باید ملي ځواک ولرو. اکثره بیا موږ ائتلافي ځواکونو ته د یادونې وړ ده چې افغان مشرانو او مخورو چې په مشورتي لویه جرګه کې ګډون کړی و د امریکا سره د امنیتي تړون د لاسلیک کېدو حمایت وکړي، او د افغان ولسمشر حامد کرزي څخه یې وغوښتل چې دغه تړون دي پرته له ځنډ لاسلیک کړي. خو ولسمشر کرزي پر خپلې خبرې ولاړ دی چې دغه تړون به د 2014 کال مخکې لاسلیک نه کړي. ښاغلي کرزي د امریکا د متحده ایالاتو څخه نور ضمانتونه غوښتي دي چې د افغانانو د ژوند قدر او عزت به کوي. په عین حال کې پاکستان ته هم د افغانستان د سولې په بهیر کې د یو مهم اړخ په سترګه کتل کیږي، ځکه دغه هیواد د طالبانو د رژیم یو له کلیدي پلویانو څخه شمیرل کیدی. دا هم ویل کیږي چې پاکستان د طالبانو یو شمیر مشرانو ته پناه ورکړې ده.